دول سم نصیحت غمزه پلو ته داري چې کې دي شي د دې امتحان د لاسه او د دې مصیبت د لاسه الله تعالی غټ مصیبت لري کوي او په دې کې ته واقع ذکر کوم بعض علماو په کتابونو کې ذکر کړی دی یو بچا او دغه سره وزیر کار کو د وزیر او بچا ډیر خمر ګریو او د وزیر نیک سره او نیک د دې وزیر په خوله باندې بده خبره پرته وه وي په دې کې به خیر وي خو چې څه چې لبو شو ده به څه وي په دې کې به خیر وي نو د دې بادشا صاحب د لاس یو ورځ زخمي شو او ډېر زیات زخمي شو چې دې وي په دې کې به خیر وي نه د دې سره بادشا صاحب غصه شو او دا وزیر جیل ته ولېږو چې ته خو ډېر بې ادبه انسان یې په ما دومره غټ تکلیف راغی او ته وایې چې په دې کې به په دې کې به خیر وي نو جیل ته چې وردن کوو هغه د جیل ته دننه کېدو کې وي په دې کې به خیر وي یعنی د جیل ته دننه کېده به هم خیر وي ته اوس ناشنا ایمان دی چې څه په دې ټکي ورې تاسو هم ځان عادت کې چې دې کې به خیر وي چې دې جیل ته لاړ نه دا بادشاه صاحب به توخ کار له د ځان سره به دا وزیر بوتو دي شي کله ناکله به ته خو وزیر خو جیل کې دی نو دی یوازې ووتو ښکار له د ښکار دپاره چې دی روان شو نو کوم بچایي چې د دوا کوم باډري چې دی د هغې نه پکې م واوړېد نو کسانو ونیو او د ځان سره دی بوتو نو هغه کسانو به د بوتانو بندګي کوله بوتانو ته به پراته وو نو ری وستو دی غټ بوت له او دی وایي چې موږ به دی د دې غټ بوت دپاره قربانوو یعنی دی به موږ الهلو بس سړی سمله و بچا سی سمله خو یوازې او وایي چاړی وله په دې مرۍ کېښود یو پکې د هغه ځینې آواز وکړو وایي په ده قرباني نه کېږي هغوی ولې وایي لاسې زخمي دی او وایي دا خبره صحیح ده لاس د زخمي دی په ده قرباني نه کېږي ځکه چې د دومره غټ بوت له سړی څه شی ورکې غروغ شی به ورکې کنه بچا سی به راپرېښو لاس دې کتو د وزیره خبرو ته راوشو چې دې کې به خیر او خیر په هغې کې و بیا راغی هغې د جیل نه راوویستو معافي ته یې وغوښته چې ما ته جیل کړی وي خو په دې خو زه پوه شوم چې زما په دې لاس زخمي کېدو کې خیر خو ښکاره شو خو ستا دې جیل ته ته جیل ته چې ته لاړې په دې کې څه خیر و هغه ته وایي بچه صاحب نور کله چې به ته تلې دغه ته د ښکار له تا سره به څوک ته وایي زه به درسره وایي ته به راسره تلې وزیر ته وایي ته به راسره تلې نو که دې پیل له درسره زه تللی وای نو ته پرېښودې او زه یې الهلولم ځکه چې زه روغ وم نو دې جیل ته تلم زما خیر و الله د هغې نه بچ کړم او ستا دپاره د لاس زخمي کېده خیر و ته بیم الله بچ کړې سبحان الله څومره ناشنا خبره د دې سره ځان عادت کوي چې دې کې به خیر وي او په دې کې یو واقعه عبید الله ابن زیاد حسین رضی الله عنه چې شهید کړی د ده سره کمانډران و مشران خلک و چې هغه به ده په جنګ دپاره لېږل نو په دغه کمانډرانو کې یو کمانډر یو تکړه مجاهد هغه د یو کوټې نه راولېدو او د دواړه خپې ماتې شوې نو د مسلمانانو په امامانو کې یو غټ امام چې هغه ته امام ابو قلاب رحمه الله ویل کېږي دا ډېر غټ فقیه انسان و الله ولې غټ اوچت مقام ورکړو هغه د دې تپوس لراغی چې تپوس لراغی چې تپوس لراغی نو وته وي وې دې کې به خیر نه هغه ته ناشنا خبرې دی وکړه و اي خير او په دې کې به څه خیر چې دوه خپل الله خلاص کړو خپې ماتې شو ته په دې کې به خیر اته لا درې ورځې بعد عبید الله ابن زیاد د ته خط ولېګو چې توزه او لاړ شه د کربلا میدان ته او ولته جنگ دی نو دوته واپس د غولېګو کښې بس ولېګو چې زما خو دغه حل خپې مې بدی حل نه هغه پسې کس ولېږو چې خپې زما په دې حل یې هغوی صحیح ده بیا مه راځه نه اووه ورځې بعد ده ته خبر راورسېدو چې د رسول سم نوسی شهید کړی شوی دی نو په جلا شو سترګو اوښکې راغلې خلکو ته یې ویلي وي هغه امام ابو قلاب ما ته ویلي چې کېدی شي په دې کې خیر وي د دې خپو د ماتېدو د لاسه نن زه د هغه ظلم نه الله بچ کړم چې د رسول سم نوسی به ما شهید کوو بیا نه هغې نه به زه تلم الله زه د هغې نه بچ کړم دا کوم مصیبت چې پتا راغلی دی کوم امتحان چې پتا راغلی دی کېدی شي په دې کې صحیح په دې کې خیر وي